پلار زما یو دشمن او دشمن او شراب اسکلو او د شراب په نشه کې د غر سوکی د ختلو او داسې نشه کې چې نزیو چې دی به د غر نه را پروتیو او دی به مرشیو خو زما دشمنمو ما ورته بیا مو کتل غمې په خاپش ورو ختم او د خپل مخ نه مې کپړه ته وکړه هسې نو چې دی ما سی کې بیا وشرمیږي چې دا خو زما دشمن دی ما سره احسان وکړو. کتابونو کې واقع لیکلې ده یو بوډا سړی و د هغه درې زامن و چې کله مرګ ته نږدې شو بچی را جمع کړل ورته ویل ویل داسې کار دی بچی و چې زه مرمه او زه مرګ ته نږدې یمه دا خپل مال خپل ځمکه دا په تاسو کې تقسیمومه. بعضې پلاران وي هغه بچو له مرګ نه زه جمدې مزنه تقسیمومه نو سبا چې هغه مړ شي بچی بیا والټه کو لانجې او کونجې هغه بچی چې هغه د خپل مز کې ډېره مینه محبت وي بیا د کور د وجې نه د پټو د وجې نه د پیسو د وجې نه د خپل رور رور چې کمې دشمنان وګرځي دا پلار قمقلتوب وي. دی بوډا د خپل بچی را جمع کړل وی تاسو خپل مال تقسیمومه هر چا له خپل حیثه ورکومه حیثه ټوله تقسیم کړله لږ شان چې کمدي جواهرات او قیمتي سامان ځان سره کېغوستو او بچو ته ویل بچو ویل چې په تاسو کې چا د ټول له لویه نیکي وکړه زما د جون پورې وی دا جواهرات او دا قیمتي مال به هغه له ورکوم چې چا کې لویه نیکي وکړه. داسې پلار وایه زموږ اکثر پلاران داسې ویل چېره چا د تربور رسم لو او دشمنی رانه وکتله او ډزې حکومت دا زما نرد لري په هغې ولې مونږ ډاډ ورکوو دا بوډا دې بچو ته وایي چې بچا په تاسو کې غټه نیکي وکړه دا پیسې او جواهرات به هغه له ورکوم. یو ځوی د ګبو د پس راغې ورته ویل پلاره وی جواهرات مال را کما یو نیکي کړې ده. پلار ورته ویل څه نیکي دې کړې ده یاره وی ما باندې یو کس را سره پیسې امانت کې خو دې وې نه چېرته ګواو نه د چا مخکې را کړې وې نو پلاره کو زه ورته منکر شوي چې تا مال نه دي را کړې نو ما نه یو پیسې ولا غشتې نه شوې خو ما بیا هم د مسلمانۍ لحاظ وساتو او ځان ته مسلمان ویلې نو ما غله خپل امانت واپس ورکو. پلار دې ځان څه نیکي ده مړه صرف ځان د ګناه نه بچ کو دا خو نیکي ده نو. بل وی راغی ورته پلاره وی هغه جواهرات او پیسې او مال او خزانه مال راکا ما یو نیکی کړی دا پلار ته سنی کړی کړی دا وی را زر روانم په یو پل باندې او یو دریاب کې یو کس پرې وته او بو اوړو او ډیر خلک ولاړو چرانی وین شو او ما دریاب ته ورو دانګل خپل ځان می د مرګ په خطر کې ورواچو هغه مسلمان ما رونی وو او بار می اوچې تروخې جو نو ما ډیر غټه نیکی کړی دا مال خال مال راکا پلار ته دل دا خو نیکی دنه مړه کو زما پجن کې ستانه بل ډور بل نیکی ونه کړبه به تاسو درکم خدا خود نه خاص نیکی نه دا دریم زه راغې پلار ته چې کم دی وی دغه ورته نه چې مال مال راکا خو خپل کارګوزاری ورته بیان ورغی پلار زما یو دشمن او دشمن او شراب اسکلو او د شراب په نشه کې د غر سوکی ته ختلو او داسې نشه کې چې نزیو چې دی به د غر نه را پروتیو او دی به مرشیو خو زما دشمنمو ما ورته بیا مو کتل غمې په خاپش ورو ختم او د خپل مخ نه مې کپړه ته وکړه هسې نو چې دی ما سی کې بیا وشرمیږي چې دا خو زما دشمن دی ما سره احسان وکړو نو ځان یې مرته نه خو او لاړم د شپې په تیاره کې ورته ناست وملتا او په تیاره کې په دې اوږه باندې را واغشتو او لاندې مې را کوس کو خپل کور ته مې ورسو د مرګ نه مې بچ کو. پلار ورته چې کم دی وی دی خورا شه بچی زما چې کم جواهرات او کم قیمتي مال سنبال کلو داغه مستحق دی هغه مال ولا ورکو بیا ته سویل وی بچی اصل نیکی هغه ده چې دشمن سره وکړي شي چې دغه ستا دشمنو د ستا مرګ پسې ګرځې دو لیکن تا اوس بیا هم نیکی وکړه د مرګ نه بچ کو را کوز دی کو نو زما دا کم قیمتي سامان دی او دا جواهرات دي دا ته واخله. لہذا کمال اخلاق داری چې څوک تا سره بد کی ته سره خو کې څوک زرخه کی خامخاب اور سره کې.